پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام بیت الله شریف سره ولاړ دی مونږ کوي او دغه ظالمان ای خپلو کې مشوره وکړه چې الکه پلانکی ځای کې دا لرې پروت دی دا به څوک راوړي په محمد رسول الله به وروغورځي هغې له به دومره انعام میلاویږي یو بدبخته پکې پاسېدو او لاړې هغه لرې راواخیستو او راوړو په پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام باندې وروغورځو پیغمبر علیه السلام په سجده باندې پروت دی او دا هغه لرې زور دی د پاسه د سجدې نه پاسېدی نه شي هغه لور بی بی فاطمه رضی الله تعالی عنها په جړا جړا باندې راځي او زما عزتمندو د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د شانه هغه لرې غورځي او دې کافرانو مشرکینو ته مخ وراړئ وایي تاسو ته زما بابا جان څه ویلي دي زما بابا جان تاسو ته څه تکلیف در رسولی چې تاسو زما بابا جان سره داسې ظلم او ستم کوئ زما عزتمندو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام خپلې لور ته مخ راړئ وایي لور جانې ای فاطمې دی ته څه مه وایه خیر دی الله به ورته هدایت وکړي زه د دې خیر خوا یم زه دې خیر طرف ته رابلمه خو به هر حال پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام باندې چې څومره تکلیفونه تېرېدل الله رسول دا ټول تکلیفونه به برداشت کول خو چې کله په ملګرو باندې سخته راله په صحابه کرام رضی الله تعالی عنهم اجمعین باندې سخته راله نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام د هجرت نیت وکړو د مکې نه مدینې ته زما عزتمندو د هجرت نیت وکړو چې نور دلته زما زندگی مشکله شو نور دلته زما ژوند مشکل شو زما د ملګرو ژوند مشکل شو زینب رضی الله تعالی عنها بیماره پرته ده الله رسول ورته فرمایي اے لور جانې ستا د بابا جان ژوند په مکه مکرمه کې نور مشکل شلو او ستا بابا جان مدینه منورې ته هجرت کوي نو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام لاړې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته دغه خبر ورسولو چې اے ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ما خدا سي فیصله کړی دا زه خدا مکه پرېدم و یا رسول الله د یو میاشنا ما ستاسو چهرې ته کتل چې ستاسو د چهرې نه مسکا ختمه شوې وه ستاسو د چهرې نه خندا ختمه شوې وه ستاسو په چهره باندې د غم او د پریشانۍ تاثرات په ما کتل وای د یو میاشت نه یا رسول الله ما تیارې کړې یو میاشت نه مخکې ما تیارې کړې ده یا رسول الله او زما عزتمندو ابو بکر صدیق او پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام مدینه منورې ته راغه او د هغې نه بعد سوال جواب یې د زینب رضی الله تعالی عنها پسې ولېږه چې ما پسې زما لورم راولېږئ مدینې ته نو زما عزتمندو زینب رضی الله تعالی عنها خپل د کور کړه هغه په سورلۍ باندې بار کړی دا او مدینه منورې طرف ته را روانه ده په لاره کې کافران مشرکان ورته ځای په ځای ناست او د زینب رضی الله تعالی عنها لارې ونیوله مخې ورته بنده کړه زینب رضی الله تعالی عنها ورته فرمایي چې د الله د رضا دپاره ما ته لار راکئ زه خپل بابا جان له ځمه تاسو ته پته نشته زه د محمد رسول الله لور یم لیکن په دې کې یو بدبخته زما عزتمندو حبار نومې دی هغه د زینب رضی الله تعالی عنها خپې ونیوله او داسې د سورلۍ نه لاندې راوغورځوله د پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام لور بیبي د سورلۍ نه لاندې راوغورځوله او د هغې نه پس یو دیکه ورکه او زما عزتمندو د داسې یو کندې نه او د داسې یو کمر نیوله د املا ووهله چې د هغې د لاسه د زینب رضی الله تعالی عنها چې کم حملو او کم بچې و هغه ضایع شول هغه بچې ضایع شول زما عزتمندو خو دغه تکلیفونو او دغه سزاګانو او دا قسمه عذابونو نه بعد چې کله زینب رضی الله تعالی عنها مکې نه مدینې منورې ته ورسېدله الله رسول ورته په لاره کې ولاړ دی چې زما لور بیبي را روانه ده زینب رضی الله تعالی عنها را روانه ده نو زینب رضی الله تعالی عنها چې کله را ورسېده نو زما عزتمندو خپل مخ مبارک یې پټ کړی ولی چې ډېر تکلیفونه ډېر عجیب انداز سره زینب رضی الله تعالی عنها هغې وهل ټکول خوړلي وو ځای په ځای باندې زخمی شوې وه نو زما عزتمندو پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ورته فرمایي ای لور جانې تا زما نه هم پرده کې زما نه دې مخ پټ کړی دی زه خو ستا بابا جان یم که نه نو زینب رضی الله تعالی عنها خپله هغه پرده اوچته کړله خپله زما عزتمندو چهره مبارکې پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام ته وښودله چې کله پیغمبر علیه الصلوۃ والسلام په هغې باندې نظر ولګېده په وینو کې لیت پیت وه بیا چې کله الله جل جلاله په فضل سره مکه مکرمه فتح شوله
نو دغه حبار زما عزتمندو د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مخ ته په یو کوڅه کې راغی. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کله دته وکتل کنه پسترګو کې اوښ کې راغی چې دې ظالم زما لور وهلی و، دې ظالم د لاس زما لور شهیده شوله. لیکن رحمتا للعالمین پیغمبر هغه زما عزتمندو د اخلاق یو مجموعه وه. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په سلګو سلګو جاړي او اسم ورته اونویل خپل سترګې ښکته کړل. حالانکه د مسلمانانو زورو هر طرف ته د مسلمانانو طاقتو مکه مکرمه الله فتح کړې ده، ټول مشرکین کافران سرخکته ولاړ دي، ټیټ سترګې ولاړ دي. چا چې بلال حبشي رضی الله تعالی عنہ په تودو شګو باندې به سملولیو هغه کافران هم ولاړو. چا چې خباب رضی الله تعالی عنہ پس کروټو باندې به زما عزتمندو اچولیو د هغې د ملا د وازګو نه به هغه سکروټې به مړې شوي، هغه ټول کافران ولاړ دي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام رحمتا للعالمین پیغمبر وی چا چې ستا د قتل جوړې منسوبې کړې تا هغو ته هم د لا تسریب چنارې کړې، ټول جهان ته دې د امن پیغام ورکو، په هر خوا دې د الفت وږمې خورې کړي. پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام وفرمایل چې ما د الله د رضا دپاره نن ورځ ما د الله بندگان ټول معاف کړي دي، ما ټول معاف کړي دي. نن زمونږ دا پښتانه د یو بل نه د انتقامونو جذبې په زړونو کې ساتي. نن زما عزتمندو دا مسلمانان د یو بل د چهرو نه نفرتونه کوي، وړې وړې خبرې به پیدا شوي، ته به ما کره نه راځي، زه به تا کره نه درځم، مړی ژوندی در پاتې. دا داسې اسانې خبرې دي. دا رشته داري به د قیامت په ورځ د الله په حضور کې به جنګ کوي. و یا الله چا چې په دنیا کې زه یو ځای کړی یم، یا الله د خپل رحمت سره یو ځای کا. چا چې زه په دنیا کې پرې کړی یم، یا الله د خپل رحمت نه جدا کا ویشړه. زما عزتمندو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام به چې کلم دغه ظالم قتلو د الله د رسول مبارک سترګو کې به اوښ کې راتللی. نو دغه خبار دا خپلې بیبي ته وایي، خپلې ښځې ته وایي چې دلته خو زما ژوند مشکل شلو، چې کلم پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ما وګوري نو هغې ته خپله لور را یاده شي او د هغې په سترګو کې اوښ کې راشي. دا به څه کي؟ زه خو دا کلی دا وطن پرېږدم، د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د سترګو نه ځان فنا کوم چې د الله د رسول سترګې په ما باندې نه لګي. ولې هغې ته تکلیف رسي. نو بیبي ورته وایي که ته هر ځای ته لاړ شي ته د الله د رسول د غضب نه خلاصېدی نه شي. ته که هر ځای ته لاړ شي خو واحد علاج درته ښیم، واحد علاج چې ته لاړ شه او په پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام باندې ایمان راوړه. په دې سره به د الله د رسول سترګې مبارکې به یخې شي، رړه به چې کم دی قلار شي. زما عزتمندو دغه حبار ورته وایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته پته ولګېده چې دا هغه ظالم دی چې زما لور شهیده کړې ده او په بېدردۍ سره چې کم دی هغه شهیده کړې ده، نو هغه به ما ته بالکل اجازت رانه کړي چې ته ایمان نشې راوړی، ته اسلام نشې قبلولی. خو دغه بیبي ورته وایي چې ته د شپې په تیاره کې لاړ شه او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ته ځان مه ښایه چې زه پلان کې یم. دا راغی او د پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دروازې ووهله. پیغمبر علیه السلام دننه آواز کوي من انت څوک؟ دا ولا آواز نه ورکوي. چې کله الله رسول راووته د خپل مخ پټ کړی و یا رسول الله ایمان راوړلو دپاره راغلی یم، زه په تاسو باندې ایمان راوړم. الله رسول ورته فرمایي ته یې څوک؟ ته خو ځان وښایه. زما عزتمندو وایي ده ورته چې کله ځان وښودو که نه چې زه هغه یم، زه ستا د لور قاتل یم، د زینب رضی الله تعالی عنها قاتل یم. نو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام د خپل کور په گیټ کې کېناستو، په سلګو سلګو یې وجړل، په سلګو سلګو یې وجړل. د هغې نه بعد ورته اجازت ورکو. زما عزتمندو هغه کلمه وویله او مسلمان شو. ورته وایي ما د خپلې لور خون تا ته در معاف کړلو، ما د زینب رضی الله تعالی عنها هغه وینه هغه وهل ټکول اما ته د الله د رضا دپاره معاف چې تا ایمان راوړو، تا ایمان راوړو. زما عزتمندو پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام بهترین اخلاق والا، بهترین صفات والا هغه مبارکه هستی په دنیا کې زندگی تیره کړه او امتیانو ته دا سبق وښودو